دا دلی ول تسوی مابل د غریبۍ د وژنه طالبانو باندې خبره راغله دوه کس ډیر غریب نو دی ول چې موږ خو طالبانو پالیسی سره جوړ نه د خرازه پیسې موږ تراکې بمونه چکی دو موږ ته یو ډر شتري اغل ته پیسې موږ تراکې د بهر نه نو رازه دا دم خکار دی خو دی ریموت کنټرول بمونه واغستل او دا بم ته لګ وخت ټایم بم یې اغستې دی او دی ته لګ وخت پاتې دی چې دا وچوي او دی روان دی او یو زی ته خپل هدف ته اوس نه رسیږي لاره بنده شوې ده او سړکونه خراب دي درېدلي دي موټر ورسره دی نو د یو انډیوال بل ته هغه خو طالبان دي ویل چې یو وروره خو ته دی خو ټیم کم پاتې دی څو سیکنډې پاتې ویل ته لیوانې شوې بل هم راسره شته که دا واز ویل هغه دې په ملګرو په دفتر کې چا ډوبه ډوبه ډا خوري ګاډي کنه وای ول زه ټوله شپه مې د کور والا سره خبرې کولې نو ناوخته بېدو سم ځکه ناوخته رالم یو ملګر ورته وویل ول بوشتې له خپلې ښځې غږ واور بیا خوب نه راځي پښتون سنس آف هیومر از ډیفرنټ پنجابي سنس آف هیومر از ډیفرنټ سندھی بلوچ Because Pakistan is different ethnicity. So Pashtun jokes mainly from Peshawar side because that is the only cultural center of Pashtun society. Karachi and Lahore and Delhi, their main jokes are against Pashtun and Sikhs. So our jokes are different. دا یو فیشن دی که نه دا یو سوچ دی چې لکه امریکې پسې سوی خلک ډېر په مینه اوري نو وایي دا هلته په دې هندوستان کې دا چې کوم د خالستان یو تحریک چلېده که نه نو په خالستان د هند کې چې کوم مومنټ چلېده د سیکانو نو خالستان یو وړوکی غوندې هغې یو مومنټ شروع شوی د حکومت خلاف او هند یو مضبوط حکومت دی او هغه بیا کامیاب هم نه شه خو خیر هغوی لا د مخکې نه لګیا وو سیکان چې دا دغه خو به جوړ شي ملک خو د دې د اقتصاد دپاره به څه کوو نو وایي یو پکې غلی ناست وایي هغه ورته وویل چې ما یې حل سی کړی دی امریکا باندې به حمله وکړو نو وایي نور ورته چې په امریکا به څنګه حمله کوو څه فایده به د دې سي وایي ګوره چې په امریکا باندې حمله وکړو نو امریکا چې کوم ملک باندې هم راشي هغه ملک وران کړي او بیا یې ښه سم جوړ کړي ودانې کړي نو وایي موږ به په دې دغه وکړو بس هغوی به موږ ودان کړي اقتصاد به هم ښه شي نو وایي هغه بل ورته وویل چې خبره خو دې ښه ده خو که د امریکې نه هم دا جنګ وګټو نو بیا هغوی ویل چې خالستان خو جوړ شي خو د امریکې نه هم ګټو شاندی ابٹآباد سچویشن باندھ ہوئے دہا پرنس ولیم او کیڈ مڈلٹن ویش دس از ایک بہانی موندا کچھ میڈیا بھی خینی کنن چمنگ پارام سر خپل وقت تیرکو نو یہ ہوئی ابٹآباد تلاڑ نو چھپا سبا را پاس دل لکھ ڈیر ہلا گل او ٹول میڈیا دنیا غزے مانی فوکس ہوا نو وی ویلیام اکیټ ته وی چې خواره شه پاز ټوله میډیا راغلی چې تختو آی وی کې دا دوی په سر راغلی اکثره تاسو موږ ټول د پېښور سره یا دغه سره خلک انګلیسي ډیره زیاته استعمالوي اوس وایي چې خیبر ټیچنګ هسپتال نو دوی ورته ابریویشن ورکړي چې کی ټی ایچ داسې نو انګریز دا هغه اخلي دا کمیسو پرتوګو اخلي ځان ته په دکان کې نو دکاندار هغه ورته ویلي چې دې سره پرتوغا کوم واخله نو دوی ورته ویلي چې دې ته وایي چې شي زه په بیا اخلم نو دنه وسه هغه یې رسوي چې دې ته چې دوی ورته ویلي چې دې ته پی ایچ ڈی وایي هغه ورته ویلي دې پی ایچ ڈی خو مونږ هغه ته وایو څوک چې فلاس پروفیسور وی او نو هغه ورته د سی ابریویشن نکړې پیجاما هولډینګ ډیوایس دا سکارو دا 2009 دو هزار نهم نو په دې وخت کې په دې پاکستان کې سوسایډ اٹیکس ډېر زیات شوي نو دلته یو جوک ډېر مشهور شو مولانا فضل الله به خلک ټرین کولو د سوسایډ بمینګ دپاره نو یو یې پکې بوډا ټرین کړی دی او یو اتیاو کالو بوډا هغه ته ویلي چې ته لاړ شه روان شو پلانیز کې یو ټارګیټ ته هغې باندې ورشو هلته به ځان ته سوسایډ ورکړي که نه هغه بوډا چې څه وخت روان شوی دی چې هغه زیاته رسېدلی د فکر کې راغلی شي یاره تا خو اوس به ستا ټول وجود وچوي او ته به مړ شي او دا هر څه شی به ختم شي نو او دوی خو چې ټریننګ کوي نو دوی ورته وایي که نه چې دومره به درته هورې ملاویږي او داسې به جنت وي او داسې به هغسې وي نو ده اوس دا سوچ کولو چې زه به مړ شم دی بې هوشه شو د یارې نه بې هوشه شو پرېوتو پولیس والا راغو دی اوچت کړو هسپتال ته یې یوړو هسپتال ته یې لاړو ستن منې ورته ولګوه څه وخت پس دی په هوش کې راغی
چې په وښکرا غي داسې لفټ ته کتلې یو نرس ولاړه و بیا رائټ ته کتلې بل نرس ولاړه و دوی س یو ځې دوا مزر خو یو یو د کړي و Thank you.